Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, grano katunko awridunko Shah Khalid tasu po drana khidmat ki hazir de aw de yow luhar po dukan ki nastima po khaba luhar ta naita de kali imam ta aw de shanta kulal ta ghanam warka wala kidal kala bati kali ta naira lo no tul khalku la be ikhtawar ka wala kali او په ټیم سره به په ناغستی بیا به چې کله غنم مورې بلې شو پسلونه به خوندي کړې شو او هغه نیت به بیا دانی ورکولې دغه شانتا کولال کولال به چې کم لوخه به جوړ کړو نو هغه لوخه به وتا د غنم نه ډکاو او دغه شان د بوس به وتا هم ورکول نو د اسماعیل لوهار سره ناشته ما حجلون کلی کی یو دکان دی هغه تر هغه لمه د سره خبره ترې کو او هغه یو متل لیکنه و چار سره سپېمه تور کیو ډیزاین غري ما نو د اسماعیل سیم نه بام ته په خوده پختنه کو چې تاسو صرف دغه سپېمه تور کړی دا کنه چې کار مو زده کړی د مخ کی کنم د شاګردیم کړی دا کنم دا نو اسماعیل سیم د ټول مخ کې تاسو ته هر کله وایو اسماعیل سیم تر ته وایي چې تاسو یو هنر زده کړی دی د داستاسو خاندانی هنر دی د کرام کړی را کنه د سی بس شوق دی او راغلی او دغه کار دې زده کړی دی دا زمون خاندانی هنر چې کم دی زمون پلان نکړ د وخت نه دی زمون په خپل باندې شوق او خپل پلان سبب وکړ کې وو کار به مو ساتو به زمون خپل شوق دا وو بس به نه ته دکان ځان لرو په چا وخت کې کم سامان یا غا جوړو د هر یو هنرمند یو خپل سیزنی دغه شان ستاسو هم یو خپل سیزنی کله چې خلک غنم ریبي نو لرونه تیر کوي د په مخکې نه ورته نمبر نیسي او وړي وړي کنه خپل خپل نمونه پرې کلي یو سیزن وي نو اوس مشینی دور راغلی دی په ټریکټر باندې خلک غنم ریبي ستاسو په دغه کار روزګار کې څه اثر په پریوته دی کنه دی خالی صاحب د مونږ په کار باندې اثر دغه اعلان نه پریوته زمون چې کم کار شکر الحمدلله نو هغه ځانې کې سی وای هغه غسې لري خپل کار د مشینانو د په خوا مونږ په لاس سره چې کم ټیم کې کار کاوه نو مونږ په لاس باندې لرونه تیر کاوه تقریبا چې لاس لرونه به نو یو نیمه دوه ګنټې ټیم په ځنه غشتو اوس چې نو بس په مشین باندې جدید نه دی چې 15 منټونه امخته دی نه راځي کنه بس کوم جالې تیر کاو په مشین باندې نور په لسی دا شي په ګڼه یې نه دا مشین یې نو تکلیف نه بس هغه ټیم کې وځل تا ګڼه شو لاله به په لکه په لاس تیر کېدل ډیر ټیم به نه واسو ورځ بعد اب سرا شي لکه چا به چرال دو ورځې بعد اب سرا شي ټیم هم ورکاو اوس یې بس یم چې دا شي نو بس دغه نه غني لګ انتظار وکړي نو بس هر څه ټیم پکې جوړي کم سکاره جی تاسو راوړی دا کوم ځای راوړی دی کې دوه دې یو له خپل تا یو دې د دې غرونو کې کېږي بشد بازار نه راوړو یو دې د کټ ناراضي هغه چې کمای نو وخت کوله ګران یا د کم چې دې ناراضي نو دا هغه نه پرې کې لگا خاملاویږي خو خچ کمای نو کا کوله یې دغه چې هغه سوځم جل نه نغم له کوس په نه جل ګرمي کنه خا کمای نو کوله خای خو کله ریټ کې ګران پریو ریټ کې ګران او دا تاسو له څنګه په بورې په حساب درکې کیلو په څه حساب دا مونږ ته کیلو په حساب باندې ملګری کیلو په څو باندې ورکې کیلو تقریبا چې وسته 50 روپۍ کیلو پریو زی مونږ نو مخ کې ارزان اوس ګران شي وایي کنه دې مخ کې خو ارزان وو د مونږ پلار بچې راولل دا کم سکاره بوجه به چرولل 1500 دیو کې راوړل له اوس چې هغه بوجي راوړې نو هغه من ته په 1500 1400 دې کې ملاوي کې کولا چې هغه کې راوړو هغه من ته په 2000 2500 ته 2700 دا کې من ته ملاوي لکه مطلب دا چې نیم په نیمه ګرانه شوی دا نیم په نیمه ګرانه شوی ښه ښه کوم کوم سیزونه تاسو جوړوي نه دا مون چاړېم جوړو لرونم جوړو تو کیا غانې شولې چې او کوټي تبرګي شروع کټای د پاره امبرونه شو بل کم د شي ضرورت دغه شي نو غم نو کسا زول شو
خالدی سره تاسو صرف دلته خپل جوړوي کنه ریډی میډ سیزون هم د بل زین راغواړي راوړي راغواړو دې کې بعضی لسی سامانو شي چې کرنډای شو وغیره بیلچا شو لاګینځه نه شو دا چې کمی نه دا موږ رښتته نه راغواړو مرلان ګجرو ګړی نه او باقي چې کوم سامان یې نو زه موږ دلته خپل هم جوړو کنه دلته خپل هم جوړوي تاسو په دې هنر کې په دې کار کې کم کم سامان استعمالیږي هغه نومونه راته کوله غواړی په دې کې موږ یو دغه ګلینډر استعمالیږي چوکه تر ګلینډر وایي چوکه ته باټ یو دا لرونه تیر کېدو مشینې سندان شو تولی شو امبور شو پلا شو دا وغیره دغه موږ استعمالیږي چڼۍ شي ښه دا راته ووایه چې خندره له بدی سره علاقه نه چې کله به موږ لرونه ویوړل تیره کول به نو چې هغه به داسې ګرم کړل او تیره به شنو به داسې په اوبو کې ورغوپه کړل دا څه حسابي نو وس بو دا داسې مسله ده چې د دې کمال هم ټول په دې اوبو کې دی دې له چې تیرې کې اوبو لور نه کوي نو بیا کم دی نو بیا پستې بیا پچېږي جل او کار به نه کوي که نه د اوبو کې نو د دې سره دا کلک هم شي بیا پچېږي جل نه او خراب به کوي او خراب صحیح صحیح اوس یو سړی دی او هغه وایي چې زه دا هنر زده کول غواړم نو ځان څه شاګرد پرېږدي که نه ولې نه پرېږدو شاګرد ځان څه خو فلحال داسې ده چې موږ لکه داسې دغه نه شکر د خپل کسان مثلا نسی نو چا داسې شاګردی دغه موږ نه دی کلی ګنې پرېږدو ولې نه پرېږدو او چې یو سړی وایي زه غواړم چې دا زده کړم نو څومره وخت کې به یاد کړي جی ټیم خدا ډیر غواړي دې کم نه کم دی کې ډیر ډیر داسې قسمونه شي نه راځي چې هغه سړی لیدلی هم نه وي که نه بیا به دې کې د اوبو مسله وي اوبو مسله پکې ډېره ګران وي که نه کې بعضې داسې اوسپنه راشي چې هغه یې کلکه وي نو چې ته اوبه لږې سیوا ورکړي هغه به ماتېږي چې کمه لکه پسته راشي نو هغه چې اوبه کمې ورکړي به چیتېږي نو دې له داسې چې په هغه باندې ځان پوه کېږي او کې نو خامخا ټیم لکه ډېر غواړي شاګردي که نه نو شاګردي کوي کم نه کم ټیم به کې دوه کاله درې کاله پورې لګي صحیح صحیح کوم چې تاسو لرونه جوړوئ په دې کې به یو غټ لور راتو که نه خلکو به ورته افغاني لور ویلو دغه تاسو څه شته که نه هغه موږ سره و خو په دې سیزن کې چې کوم په بل نه پاتې شو په دې کې خرڅ کړی و یو هم پکې خرڅ کړی و غټ لور نه دې ته د افغاني لور ولې وایي نو بس دا داسې چې هلته کېدای شي چې دا غټ استعمالېږي هلته ډېر استعمالېږي او دلته چې کومې د دې لرونه هغه نسبت پسې لږ او قیمتونه څه دي د لور څه قیمت دی د تبرګي د بیلچې نو لور په دې کې په کې دي د ستر اتیا او نو اخلا د یو نیم سل او دوه سوه دوه نیم سوه تر د درې سوه پورې لرونه په دې کې په کې دي ښه اوس یو سړی وایي چې زه بازار کې اخلمه که نه تاسو وایي چې په اتیا روپۍ سل روپۍ دا کوم ریټونه چې تاسو وایي نو په بازار کې په دغه ریټ باندې میلاویږي که نه دلته ګران دي نه ګران نه دي په بازار کې په دغه ډېره زیاته مننه دي کوو چې موږ ته دې وخت راکړو ستاسو ډېره زیاته مننه